Assalamu alaikum, our dear viewers and dear listeners. Welcome back to my YouTube channel Knowledge Catalyst. Students, munga inheritance या genetics shiro kade mung pake inheritance of single trait या monohybrid cross पंजाब कथा सुगोरे या बल पाके monohybrid cross जजान पुया कौ monohybrid cross सतवई या दे त मुख्तलिफ नमूना वई Mendel first law ته هم وای law of segregation, law of separation, law of purity of gametes دا ټول به ان شاء الله په دې ویډیو کې وایو ویډیو سکپ نه کوي تر اخره پورې وګورئ ان شاء الله پوهیږئ به پې مانو هایبریډ کراس څه ته وایي ګوره دا هغه کراس دی جنیټکس کې به مونږ ټول کراسونه بس لګیا یو مونږ به یو بل سره مختلف کرکټر مختلف ټریټ کراس کوو او ریزلټ به ګورو چې څنګه ترې راځي افسپرینګ کې Now, a cross between two individuals that is differed with respect to one particular trait. ګوره د دوو individuals ترمنځ زمون سره داسې کراس چې دا کراس زمون سره بدل وي ډیفر وي په لحاظ د یو خاص ټریټ سره with respect to one particular trait سر په دې پوه نه شو practically examplically دا مونږ په دې پوه کا exemplify it اگزامپل باندې ځان پوهه کړئ ډېر زیات ایزي دي زه به تاسو له یو دوه اگزامپلې درکړم باقي مینډلز اووه کرکټر سیډ شیپ سیډ کلر پارټ شیپ پارټ کلر فلاور پوزیشن فلاور کلر سټیم هایټ دا زموږ یوټیوب چینل باندې اپلوډډ دا ویډیو ضرور وګورئ اوس مثال کې طور پر زه لیکم اگزامپل په دې به ډېر ښه پوه شئ اگزامپل نمبر 1 ظالم بس د سیټ شیپ نه اخلم تاسو چې کم یو اخلئ که تاسو میټرک سټوډنټس یې نو تاسو په میټرک په بوک کې به مو ویلي هغې سټیم هایټ اخیستې هغه هم درته کوم خو اول په سیټ شیپ باندې کوو زه مونږ وی سیټ شیپ دا یو کرکټر و مینډل سټډي کړی و په دې کې دوه ټریټس و دنده یو راونډ یا سپیریکل بل رینکل یا ایر ریګولر راوند یا سپیریکل یا زمون سره ریګولر په سیټ شیپ کې کنه دوه ټریټس شاباش یو راوند او بل رینکلډ دا راوند لیټ سپوز دا زه لیکم په کیپیټل آر سره کیپیټل آر ځان پوهه کوي او رینکل لیکم په سمال آر سره مینډل څه وکړو هغه پیرنټل جنریشن واخیستو P1 فرست پیرنټل جنریشن دا یې واخیست به زه لږ بره ولیکم چې تاسو ته ښکاري ځان پې پوهه کړئ ډېر زیات ایزي دي او په پیپر کې ایم سی کیوز ډېر زیات د دې نه پاسبل وي راځي P1 یې واخیست P1 مطلب فرست P مطلب پیرنټل نو فرست پیرنټل جنریشن اولنی چې د کم پلار فرست پیرنټل خو چونکې بوټي سټډي کول نو هغه څه وکړو راونډو داسې مټر بوټی راواخیست چې راونډو او بل چې رینکلډو راوند او رینکل یې کراس کړو هوموزایګس راوند دا یې کراس کړو د هوموزایګس رینکل سره یا په اسانه ژبه کې هوموزایګس سپیریکل دا یې کراس کړو د ایر ریګولر سره یا ریګولر د ایر ریګولر سره کراس کړو مټر بوټی نو یاد لرئ اوس به تاسو ډېر په اسانه پوه شئ د راوند لپاره ما لیکل دي دا دی کیپیټل آر شاباش د رینکل لپاره ما لیکل دي سمال آر تاسو به پولینیشن کلاس اتم او کلاس 10 کې ویلی ګوره چې د یو بوټی لیټ سپوز زه دلته تاسو له جوړو دا یو مټر بوټی دی مثال کې طور پر او دا مثال کې طور پر لیټ سپوز زما سره بل مټر بوټی دی که زه پولن ګرین د میل پارټ نه فیمیل پارټ ته یا فیمیل نه میل ته څه دومره ډفرنس نه وي د دې بوټي نه دې بوټي ته وړم مطلب دوه ډفرنٹ بوټو ترمنځ دا یو بوټی دی دا بل مټر بوټی دی د دې د میل پارټ نه فیمیل پارټ ته یا فیمیل پارټ نه میل پارټ ته تاسو قصه پوره ویلې ده پولن ګرین وړم دا سیلی هم وړی شي دا مچۍ هم راتلی شي حشرات انسیکټ د یو ځای نه بل ځای ته وړی شي
مطلب مې د خبرې دا دی چې دوه مختلف بوټي دي دې پولینیشن ته بیا کراس پولینیشن وایي خو که په یو بوټي کې وي مثال دا یو بوټی دی زما سره په دې بوټي کې دنده یا سیلی راشي یا انسیکټ یا حشرات یا انسان یې پخپله وکړي چې په یو بوټي کې دنده یې هغې ته سیلف پولینیشن وایي خو چې دوه مختلف بوټي بیا کراس وي نو دا یو د راوند یو د ورینکل بل دی دې پولینیشن ته کراس وایي اکثر ایم سی کیوز کې ستاسو نه تپوس کوي تاسو نه بیا ایري دا ګورئ کراس پولینیشن دی ځان سره ولیکئ نوټ بک کې کراس پولینیشن اوس مندل بل څه کار وکړو ګیمیټ یې جوړ کړو د ګیمیټ په جوړولو ځان پوهېږئ څنګه به جوړو ګیمیټس به د دې هم جوړو او د دې به هم ګیمیټس جوړو ګیمیټ فارمیشن هر یو سټیپ ورته ځان ته لیکئ ګوره کیپیټل آر دا هوموزایګس کیس د یو شانتي دي دوه دي نو په ګیمیټ کې به د دې نه موږ یو کیپیټل آر وال بالکل وام تګسته جناب دوه سمال آر دی ګیمیټ جوړو یو سمال آر به ترې واخلم ګوره اوس بل سټیپ به ستاسئ فرټیلایزیشن دا دواړه به څه کوي فرټیلایزیشن شاباش دې ته مخې ته لیکئ چې کوم سټیپس وي فرټیلایزیشن شاباش جوانو ډیر زیات ایزی دي فرټیلایزیشن نو کیپیټل آر سمال آر چې میلاو شي څه شی به دې جوړ شي کیپیټل آر سمال آر زموږ سره دا پیدا شو داسې بوټی پیدا شو چې هغې کرکټر شو کوو د ډامیننټو لکه زه تاسو ته ویم دا کیپیټل آر دا هم زموږ سره راوند دی خو کیپیټل آر سمال آر دا هم زموږ سره راوند دی ولې دا هیټروزایګس کیس دی او په هیټروزایګس کیس کې به ډامیننټ خصوصیت ظاهریږي او ریسیسیو به پټیږي نو دا کیپیټل آر دا چې کوم دی دا غالب دی په دې سمال آر باندې او کیپیټل آر مونږ ته راوند شو کوي نو په دې کم F1 چې راغی اوس F1 څه ته وایي F1 مطلب فرست او F مطلب فیلیل لیټن ورډ دی ځان سره ولیکئ اکثر تاسو نه تپوس کوي دا وایي کم ورډ دی لاتینۍ ژبې لفظ دی لیټن ورډ او F مطلب فیلیس څه شی شاباش فیلیس اوس فیلیس څه ته وایي په انګلیش کې سن اردو او پښتو کې څه ته وایي بچو ته مطلب اولني بچي چې دغه راوندو ګول مټر او دا داسې تاو شوی راتاو شوی داسې مټر تاسو ته پښتو کې څه وایي دا یې کراس کړو نو د هغې نه داسې بچي پیدا شو چې ټول ګولو مندل حیران شو چې څنګه ما خو چې کوم د رنګ کلم کراس کړی دا ټول ما ته راوند شو کوي نو هغه په قلاره نه شو واپس بیا سیلف فرټیلایزیشن شروع کړو دې نه ځان څه سکرین شاټ واخلئ په دې قسم ټول پویه کومه شاباش ډیر زیات ایزی دي مندل څه وکړو ګوره دا F1 چې کم راغی دا یې کراس کړو F1 چې کم بوټي پیدا شو هغې کراس کړو د F1 سره مطلب دغه سیم بوټی یو شان بوټی دا یې کراس کړو دې ته بیا سیلف فرټیلایزیشن وایي دې ته څه نوم وایي اکثر ایم سی کیوز کې راځي دې ته ولیکئ ایم سی کیوز سیلف فرټیلایزیشن تاسو ته وایي چې سیلف فرټیلایزیشن څه ته وایي بس دې پروسس ته سیلف فرټیلایزیشن یا بل ورته څه نوم وایي که تاسو پنجاب یا فیډرل بک ګورئ ان بریډینګ هم دې ته وایي که تاسو هغه ګورئ بیا پرې نه پوهېږئ چې ان بریډینګ څه ته وایي ان بریډینګ چې کله دا F1 د دې F1 څخه کراس کړي ته ان بریډینګ اره سر چې بل یو نوم سیب کراس ورته هم وایي شاباش سیب کراس بس دلته دا یو څو ټرمینالوجي دې ځان سره ولیکئ سیب کراس څه ته وایي یو دا دویم ټیسټ کراس څه ته وایي دریم بیک کراس څه ته وایي داسې ډېر ډفرنٹ ټرمینالوجیز دي نو یاد لرئ سیب کراس مطلب دی سیلف فرټیلایزیشن یا انبریډینګ چې کله F1 هیټروزایګس دغه سیم هیټروزایګس کې څه کراس کې دې ته وایي سیب کراس څه ته وایي F1 کراس F1 is called data سیب کراس وایي
چې کوم F1 اولني بچي پیدا شو دا د یو بل سره کراس کې دې ته سیف کراس وایي. اوس ټیسټ کراس څه ته وایي؟ ټیسټ کراس دې ته وایي چې کله دا F1 زموږ څخه کم پیدا شو راوند دا ټول راوند دا راواخلې دا F1 ځان پې پویه کوي دا کراس کې د هوموزایګس ریسیسیو سره یاد لرئ دا هوموزایګس دی دا هم هوموزایګس دی چې کله یو شانتي وي مطلب په اسانه ژبه کې به زه ولیکم چې کیپیټل A او کیپیټل A دا هم هوموزایګس دي سمال A دا هم هوموزایګس دي که زه لیکم کیپیټل A او سمال A دا هیټروزایګس دي هوموزایګس نه دي همدغه رنګه کیپیټل R هوموزایګس راوند دی سمال r هوموزایګس ریسیسیو دی او کیپیټل R سمال r دا هیټروزایګس دی او مندل وی چې F1 هایبرید با F1 دا هیټروزایګس کیس دا به همیشه دپاره د دې ډامیننټ ټریټ شو کوي او بالکل یې شو کو راوند دی که نه ډامیننټ راوند دی چې کله ته دا F1 راواخلې او د هوموزایګس ریسیسیو سره کراس کې دې کراس ته نوم وایي ټیسټ کراس او ډېر زیات امپارټنټ دی زموږ سره ټیسټ کراس شاباش دا د MCQs دپاره ډېر زیات امپارټنټ دی دا یو څو ټرمینالوجیز چې کله د F1 هایبرید دا راواخلي د هوموزایګس ریسیسیو سره کراس کې دې ته ټیسټ کراس وایي اره سر جي بیک کراس څه ته وایي بیک کراس چې د F1 ناوالی any of the parents سره کراس کې که د دې سره کراس کې او که د دې سره خو که د هوموزایګس ریسیسیو سره د کراس که دې ته بیا پارټیکولرلی وایي بیک ټیسټ کراس ورته وایي بیک کراس چې کله دا F1 first filial generation any of the parents سره کراس کې دې ته وایي بیک کراس any of the individual دې ته وایي بیک کراس او دې بل ته زموږ سره وایي ټیسټ کراس ځان پې پوهه کوئ ټاپک لینتي دی وایي شاباش ډېر زیات ایزي دي هوم ورک هم دی بیا هم شاباش چې اوس به څه کوو دا F1 به رالو د F1 سره به کراس کوو ډېر زیات ایزي ده خبره ټایم هم لیټ د F1 ملټیپلایډ بای F1 ایکول ټو دې نه چې کوم F2 راځي مطلب سیکنډ فیلیل جنریشن مندل څه وکړو F1 یې راواخیست د F1 سره کراس شو F1 کې څه کیپیټل R سمال R وکنه دا کار یې وکړو چې کیپیټل R سمال R دا یې کراس کړو د کیپیټل R سمال R سره بالکل دا یې وکړو دې نه چې کوم بچي را پیدا شو F2 هغه کې څنګه کار و اوس په هغه ځان پوهه کوو دوه طریقې دي یو ته چیکر بورډ وایي یا پنټ سکویر او بل فورک میتډ دی په دواړو یې درته کومه تاسو به ځان پوهه کوئ د دې به اول ګیمیټس جوړ کړئ نو ګیمیټ ډېر زیات اسان دي تاسو ته ما دغلته طریقه ښودلې وه که سیم یو ترې راله خو دلته ډفرنټ دي که نه نو کیپیټل R او سمال R یوه طریقې چې کوم ده د چیکر بورډ یا پونټ سکویر ده څنګه دلته ګیمیټ یو کیپیټل R یو سمال R ګوره دې ته چیکر بورډ یا پنټ سکویر وایي اوس کوېسچن دا راځي پنټ سکویر ورته ولې وایي ځکه پنټ یو ساینسدانو دا پروفیسر و یونیورسټي اف کیمبرج چې کومه یونیورسټي ده په هغې کې هغه و پروفیسر و دې وجې نه ورته پنټ سکویر هغه ډیزاین کړی و دې سیټ ته لیټ سپوز دا میل دی میل مې ولیکو دلته فیمیل یو سیټ ته زه لیکم کیپیټل R دلته مې ولیکو کیپیټل R دلته لیکم سمال R دلته لیکم سمال R دغه طریقه ده چې هاریزنټلی او ورټیکلی لاینز به راکاږي نو ستا سره به راشي چیکر بورډ اوس سمپلی کراس دی سمپل دا دې سره کراس کړه نو کیپیټل R دا دې سره کراس کړه کیپیټل R سمال R اوس دې نمبر وشو د دې پاتې شو راغی کیپیټل R سمال R دا د دې سره کراس کړه سمال R تاسو ته خو دا پته ده چې زموږ سره کیپیټل R څه شو کوي سټارټ کې مې لیکل دی راوند کیپیټل R سمال R څه شو کوي دا هم زموږ سره راوند شو کوي شاباش
capital R small r څه شو کوي round small r څه شو کوي wrinkled شاباش دا طریقه را دې ته وایي چې کربوړ یا punnett square. اوس یو دوه قسم ریشو دي ریشو چې لیکو نو دوه ریشو به لیکو یو به لیکو جینوټیپک ریشو جینوټیپک او بل به لیکو پینوټیپک ریشو نو یاد لرئ په پینوټیپک کې به زه لیکم راوند ریشو رینکل داسې راوند ریشو رینکل نو اوس تاسو راته ووایئ په دې ډایګرام کې په دې چې کربوړ کې راوند څو دي یو دوه او درې نو 3 ریشو رینکل څو دي یو 3:1 دا زما سره راله پینوټیپک ریشو یا په پرسنټیج کې MCQs اکثر پرسنټیج راځي 3:1 مطلب 75% ریشو 25% یا بل قسم MCQs داسې راتلی شي دوانه په 100 تقسیم کا نو دا به شي 0.75 او د بل سیټ ته به شي 0.25 دا شوه پینوټیپک اوس جینوټیپک ریشو به څنګه معلوموو په جینوټیپک کې به یو سیټ ته زه لیکم کیپیټل آر مطلب هوموزایګس راوند او بل ته به لیکم کیپیټل آر سمال آر او بل سیټ ته به لیکم سمال آر نو دا راته وښایي چې کیپیټل آر په دې کې څو دي دا به تاسو وګورئ چې یو دی په دې ټول کې نو دلته ولیکئ 1 ریشو کیپیټل آر سمال آر څو دي یو او دوه 1:2 او سمال آر یو دی 1:2:1 دا MCQs کې اکثر راځي که تاسو نه تپوس وشي چې the genotypic ratio of monohybrid cross is 1:2:1 یا the genotypic ratio of Mendel first law is 1:2:1 یا the genotypic ratio of law of segregation is 1:2:1 یا که داسې راشي what is the phenotypic ratio of monohybrid cross نو بیا به لیکئ 3:1 که په پرسنټیج کې وه 75:25 اکثر بک کې داسې وي نو اوس که زه کوم ټایم هم ډېر زیات لیټ دی او سکول کې مې نن تقریبا 8 کلاسز اخیستي نو تھروټ انفیکشن دی خو سکول کې ما تاسو ته دا بالکل کلیر کټ ویلې ده سټیم هایټ مې هلته ایکسپلین کړی و چې یو ټال او یو ډارک اوه کرکټر مې په دې بورډ درته لیکلي په هر یو تاسو کولی شئ ما سیټ شیپ واخیست تاسو واخلئ سټیم هایټ ټال او ډارک کراس کوي که هغه هم کراس کړو همدغه سیم ریزلټ به راځي د هر یو کرکټر دپاره دا یونیورسل ریزلټ دی چې کله دا ډیویټ کېږي ایکسپشن مینډیلین ایکسپشن کې به موږ وایو مینډل صرف کمپلیټ ډامیننس سټډي کړی دی انکمپلیټ ډامیننس کو ډامیننس او اوور ډامیننس دا مینډل نو سټډي کړي مینډیلین ایکسپشن کې به په ډیټیل سره ووایو نو که تاسو په دې کې انشاءالله پوه شوي وئ که نه وي نو تاسو یو کین کمنټ یو کین په وټساپ باندې موږ ته هم ویلی شئ نو په بل یو ویډیو کې بېرته په بل کرکټر باندې ایکسپلین کوم په ډیټیل سره نو چې کربوډ ډېر زیات ضروري دی یا پنټ سکویر کې هم ساري بله پورک میتھډ کې دا یې تاسو به دا دې سره کراس کړئ کیپیټل آر بیا به دا دې سره کراس کړئ چې د دې نمبر وشو زر کوم ویډیو لینک کې بیا به دا دواړه کراس کړئ یو په لاس کې دا دواړه کراس کړئ ریزلټ به دا راشي خو دا ما په میټرک کې به دا طریقه زده کوم چې اوس وکړئ دا فالو کوله خو په دې کې سړی چې ډفرنټ مارکرز بیا کېږي خو غلطېږي پکې دا ډېره زیاته ایزي طریقه ده نیکسټ ویډیو پورې ماته راکړئ اجازت تھینک یو ویری مچ چینل ورسره سبسکرایب کړئ الله حافظ